بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه یم پروفیسر ارشاد علي. تاسو ته په خپل چینل پروفیسر آیزي میتھلیکس کې هرکلی وایو. لایک، کمنٹ اینڈ شیر. نن کلاس کې ان شاء الله تاسو موږ په میټریسز باندې خبر کوو. دا زموږ کلاس کوم دی دا د هغه ماشومانو لپاره دی چې په میټریسز کې مسلې دي. او تاسو ته ریکوست دی چې تاسو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. په دې کلاس کې به موږ په دې ټاپکس باندې خبرې کوو چې میټریسز دي دا موږ ولې استعمالو، د دې ټایپس څه دي، د دې آرډر څه دی، او د دې سولوشن به څنګه کوو، د دې اډیشن به څنګه کوو، سبټریکشن به څنګه کوو، ملټیپلیکیشن به څنګه کوو، او د میټریسز ډیویژن پاسبل دی پاسبل نه دی. نو په دې ټولو ټاپکس په ان شاء الله موږ تاسو سره تفصیلا په دې کلاس کې خبرې کوو. نو پهلا به ان شاء الله موږ په دې آوټلاین باندې خبرې کوو چې واټ از ا میټریکس. میټریسز دی. نو میټریکس موږ سره دا غي چې کوم پراپر ډیفینیشن دی هغه دا دی چې دا موږ سره یو ریکټانګولر ایریا وي او د کې بدن نه الیمنټس وي. هغه د چې الیمنټس وي کوم سیټ الیمنټس وي هغه موږ د ریل نمبر الیمنټس وي. دا هغه به موږ د سن ریپرزینټ کوو، د سن به ډینوټ کوو، هغه به موږ د کیپټل لیټرز نه ریپرزینټ کوو، A B C D up to Z د دې نه موږ ریپرزینټ کوو. ٹھیک ده. د دې چې کوم ټایپس دي هغه تاسو ته ما درسلور دغه درکړي دي ایگزامپلز درکړي دي چې میټریکس وګړه دا ریکټانګولر ایریا دی او د کې دنه څه دي ریل نمبرز دي. اوس به موږ تاسو سره په میټریکس په آرډر باندې خبرې کوو. آرډر اف میټریکس څه دی؟ آرډر اف میټریکس د موږ برابر دی the number of rows by number of column n cross n. دا څه څه ریپرزینټ کوي؟ دا تاسو سره رو ریپرزینټ کوي، نمبر اف روز ریپرزینټ کوي. ٹھیک ده. کوم یو میټریکس 2 روز دي نو تاسو بدل د 2 لیکي، ک 3 روز دي 3 به لیکي، او دا څه کوم دی دا تاسو سره کالم ریپرزینټ کوي، نمبر اف کالم ریپرزینټ کوي. کوم میټریکس کې 5 کالمز دي نو 5 به لیکي، کوم مطلب 2 کالمز دي بس صرف دی فارمولا کې پټینګ دی. نمبر اف روز دی کې با نمبر اف روز لیکي، دلته به نمبر اف کالمز لیکي. دا تاسو سره آرډر اف میټریکس راشي. لکه فار ایگزامپل موږ دا سلور میټریکس تاسو لیکلي دي نو د دې آرډر دی کې 100 روز دي، دته موږ رو وایو هوریزونټل چې کوم ری وي هغه ته موږ رو وایو. نو دا وس رو شو 1 رو دی کې، او کالم شو دي 1 2 3 نو 1/3 د دې آرډر دی 1/3. لکه د دې آرډر موږ سره سره راځي، موږ به تاسو ویلو کې آرډر اف دیس از ایکوال ټو 1/3. د دې آرډر څه شو 2 روز دي او 2 کالم نو 2/2 2/2. د دې سری د دې وس روز هم یو دی او کالم هم یو دی نو دې ته موږ وایو 1/1. د دې وسره د دې کې موږ سره رو یو دی او کالم موږ سره 2 دي نو 1/2. نو دا دغه شان تاسو د ان ټایپ اف میټریکس د هغه آرډر په دې فارمولا باندې معلومول شي. اوس تاسو سره موږ دوه ټاپکس ډیسکس کړو، یو واټ از میټریکس او یو آرډر اف میټریکس. دا دوه ټاپکس تاسو سره وشو. اوس تاسو موږ ټایپس اف میټریکس. ټایپ اف میټریسز څه دي؟ په دې کې موږ مطلب میټریسز په کم کیټګریز کې ډیوایډ دي. نو په هغه کې لومبنه دی رو میټریکس. نو ګوره د نوم ریپرزینټ کیږي نه رو میټریکس مطلب هغه میټریکس چې په دې کې اونلی 1 رو وي، اونلی 1 رو وي پکې. لکه دا سه 1 2 دا وستا سره رو میټریکس شو 1 دا تاسو رو میټریکس شو 5 دته موږ بیا یو سپیشل نیم وایو سنگلټن میټریکس مو اونلی سنگل الیمنٹ دی پکې. نو سنگلټن میټریکس مرته ویل شي خدا رو میټریکس دی ځکه چې یو رو ده پکې، د کوم یو رو ده، د کوم یو رو ده، نو دته موږ سو یو رو میټریکس. بل ټایپ ته موږ سره امید دې په دې تاسو پوه شئ. اوس راځو سیکنډ ون ته کالم میټریکس. کالم میټریکس دی څنګه چې رو میټریکس د غشن کالم میټریکس ته هغه میټریکس چې اونلی 1 کالم وي پکې، هغه میټریکس چې اونلی 1 کالم وي پکې هغه ته به موږ سو یو کالم میټریکس وایو. لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته یو میټریکس لیکم 3 5 دا وګورئ د میټریکس ته دې کې اوس زموږ روز څه کار نشته ځکه روی موږ سره یو نه ده، دا رو میټریکس نه دی، دې کې کالم یو دی نو دې ته بیا موږ سپیشل نیم وایو کالم میټریکس. بل نه موږ سره سکوير میټریکس. سکوير نو سکوير کسی بھی تاسو ته پته وي چې په سکوير کې موږ سره دوه سایډونه برابر وي. نو دلته خو چې موږ ټولې خبرې په روز او په کالم باندې کوو نو چې روز نمبر اف روز او نمبر اف کالم تاسو سره یو شان وي نو دې ته به موږ سو یو دې ته به موږ وایو سکوير میټریکس. لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته یو مثال درکوم 1 0 0 1 2 3 5 7 دا موږ سره سکوير میټریسز دي. یو پکې بلم تاسو اډ کولای شئ 1 2 3 5 7 8 0 -1 2. دې کې ګوره دې کې 2 روز دي 2 کالمز دي 2 روز دي 2 کالمز دي، دې کې 3 روز دي 3 کالمز دي نو دې ته موږ وایو سکوير میټریکس. بل پکې دی ریکټانګولر میټریکس. نو ریکټانګولر په دې کې دا د سکوير میټریکس الټا دی، مطلب دې کې به نمبر اف روز او نمبر اف کالم برابر نه وي. کومه کې چې برابر وي یو مر وي هغه سکوير میټریکس وي، کومه کې یو مر نه وي هغه ته بیا څه وایو، هغه ته بیا موږ ریکټانګولر میټریکس وایو. لکه دې ته ګورئ تاسو دا رو میټریکس دا تاسو ریکټانګولر میټریکس کې دی شي، دا چې کوم دی دا سکوير میټریکس کې دی شي ځکه چې دې کې نمبر اف روز نمبر اف کالم برابر دي، دې کې نمبر اف روز نمبر اف کالم برابر دي، دا سکوير میټریکس دی. دې کې چې کوم دی نمبر اف روز او نمبر اف کالم برابر نه دي نو دا تاسو ریکټانګولر میټریکس دی. او چلو زه تاسو ته یو بل مثال درکوم 1 2 3
5 7 9 د کې وګوره نمبر اف روز دي نمبر اف روز پکې 2 دي او نمبر اف کالمز پکې 3 دي نو دا موږ سره کوم میټرکس شو ریکټانګولر میټرکس شو د دې نه بعد د ډایګنل میټرکس ګوره ډایګنل میټرکس نه دی دا تاسو سره د سکوير میټرکس یو کیټګوري ده سکوير میټرکس کې چې یو بل پراپرټي اډ شي نو د ډایګنل میټرکس جوړ شي لکه په یاد ساتئ ډایګنل میټرکس په عموما دا سکوير میټرکس وي کوم میټرکس وي سکوير میټرکس وي خو په دې کې دا پرنسپل ډایګنل کوم چې په دې ګوټ په ګوټ دا الیمنټس دي کنه دا په کې ټول زیرو نه نو به زیرو وي صرف دا الیمنټس په کې زیرو نه لکه زه تاسو له مثال درکوم 1 0 0 0 5 0 0 0 3 دې ته موږ وایو د الیمنټس ته موږ وایو پرنسپل ډایګنل الیمنټس کوم الیمنټس پرنسپل ډایګنل دې ته موږ وایو پرنسپل ډایګنل الیمنټس چې پرنسپل ډایګنل الیمنټس زیرو نه وي او نو ټول زیرو وي نو دې ته وایي ډایګنل میټرکس ٹھیک ده پوه شئ بچو د دې نه بعد بیا د سکوير میټرکس نو په سکوير میټرکس کې یاد ساتئ هغه بعد عمده ډایګنل میټرکس وي خو دا الیمنټس کله ټول یو شانت وي یو شانت لکه دلته ټول راشي 2 2 2 3 3 3 5 5 5 مطلب عمده ډایګنل میټرکس کې په دې ډایګنل میټرکس کې چې دا ټول الیمنټس یو شانت وي دې ته موږ وایو سکیلر میټرکس لکه دا څه بولیکو k 0 0 0 k 0 0 0 k دا وګورئ دا ډایګنل چې کوم پرنسپل ډایګنل الیمنټس دي دا ټول یو شان دي نو دا موږ سره کوم میټرکس شو دا موږ سره شو سکیلر میټرکس بل پکې دی آیډنټیټي میټرکس اوس آیډنټیټي څه شی دی آیډنټیټي میټرکس دا هم تاسو ډایګنل وي ډایګنل خو الریډي موږ پیژندل چې نور الیمنټس په زیرو وي او پرنسپل ډایګنل الیمنټس په کې زیرو نه وي نو بیا پاره کې سکیلر کوم یو سکیلر کې ټول یو شان ته پر آیډنټیټي کې څه وي په آیډنټیټي کې آیډنټیټي ګوره نوم نه ریپرزینټ کی آیډنټیټي ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي 1 1 به کې 1 1 ټول کې به 1 1 وي لکه دی ګوره دی کې په دلته 1 رالو دلته 1 رالو دلته 1 رالو نو دا تاسو سره کوم میټرکس شو دا آیډنټیټي میټرکس شو لکه دلته باز تاسو ته 1 0 0 1 دا وګوره دا پرنسپل ډایګنل الیمنټس کې پرنسپل ډایګنل الیمنټس ټول دا تاسو سره برابر دي د 1 برابر دي نو دا موږ سره آیډنټیټي میټرکس اوس زمونږ چې کوم اخیره په دې کنټینټس کې په دې آوټلاین کې اخیره چې کوم ټاپک ته هغه د why we use matrix why we use matrix مونږ ولې یوز کوو ګوره تاسو ذهن ته هم دا راځي چې دا چې کوم دی دا میټریسز دا ولې موږ استعمالو دا ریکټانګولر ایریز ولې دي کې دا الیمنټس ولې دي د دې دا ټایپس موږ څه لپاره وایو دا اصل کې کلیکشن دی تاسو په یو فزیکل کوانټیټیز وی او هغه تاسو کې هغه انالیسس کې دا هغه سولوشن وباسي نو هغه موږ سوکو هغه موږ ټول راوړو چرته میټرکس ته راوړو دا هغه میټرکس کې دا هغه موږ مختلف انالیسس وکړو واپس موږ ریل ورلد پرابلم ته کنورټ کو لکه زه به تاسو یو مثال درکم کو تاسو نه سوک ته پوښتنه کی چې یرا سولوشن سال د سیستم یرا تر کړه د سیستم خپل لینیر ایکویشن 2x plus 3y is equal to 10 او x minus y is equal to 4 دا یو سیستم تاسو له چا درکو چې دا سیستم سال کی نو دا سیستم تاسو بالکل دا سه ډایرکټلی مثال کولای شئ څنګه مثال کولای شئ مختلف میتھډز خلک استعمال کړی دي د سیم تاسو مثال کولای شئ چې کوفیشنټ سیم کوي د x سیم کوي یا د y سیم کوي او بیا یو دوه ایکویشن پلس کوي یا ماینس کوي او د x ویلیو روباسي یا د y ویلیو روباسي او تاسو دا پته ده چې سیستم مونږ ته یونیک سولوشن به ال راکړي یونیک سولوشن مطلب یو سولوشن به ال راکړي کله چې نمبر اف انونز او نمبر اف ایکویشن ایکول وي لکه دې سیستم کې وګورئ سیستم مونږ هغه ته وایو چې د کې د یو نه سیوا ایکویشنز وي لکه دا اوس وګورئ دې سیستم کې مونږ سره دوه ایکویشنز دي ایکویشنز ته وایي چې کله دوه میتھمیټیکل کوانټیټیز خپل منځ کې ایکول شي نه دي ته ایکویشن وایي دوه میتھمیټیکل یو میتھمیټیکل کوانټیټی دا ده یو میتھمیټیکل کوانټیټی دا ده دوه خپل منځ کې ایکول نو دې ته موږ وایو ایکویشن او دې سیستم ته وګورئ دې د سیستم نوم ځکه ورکوم چې دې کې موږ سره دوه ایکویشنز دي په دې یو ایکویشن کې موږ سره یا په دې سیستم کې موږ سره نمبر اف انون کوم چې ویریبلز دي نو هغه دوه دي او نمبر اف ایکویشن څومره دي 1 2 نو دا دوه دي نو دا څه دي نمبر اف انونز او نمبر اف ایکویشن تاسو سره برابر دي نو دې سیستم موږ سره سولوشن چې کوم وي هغه یونیک دا مطلب دا یو سپیسیفیک ویلیوز تاسو ته د x او د y درکې نو موږ دا کار وکړو چې دا سیستم دا چې موږ په میټریسز سال کو دا په سمپل پلس ماینس باندې تاسو ته مو چې سال کولای شي خدا موږ په میټریسز هم سال کولای شو میټریسز دا تاسو ته مو چې دا کلیکشن دی د یو کوانټیټیز کلیکشن دی نو ګوره د کوفیشنټز کلیکټ کما دا سره راولم
2 3 د دې کوفیشنت ته 1 د دې کوفیشنت ته -1 نو دا یو میټرکس شو د کې یو تمنګ وایو ویریبل میټرکس نو دا ایکس وای هغه ویریبل میټرکس د ایکس نه ریپرزینټ کوما کوم چې د سیستم کې کانستنټ میټرکس وي کوم کوفیشنت میټرکس وي هغه موږ د a نه ریپرزینټ کوو او کوم چې د سیټ ته وي نو د نه جدا موږ یو میټرکس نیم ورکو b او د ته د کې صرف دا کانستنټ ټرم موږ راولو نو دا وګوره دا تاسو ته مو چې دا کلیکشن دی یو سیستم سره کلیکشن دی یو پرپس د پاره دا موږ سو کو دا ټوله ډیټا کلیکټ کو دا کوم دی کې ویریبلز دی هغه یو میټرکس کې بند کو کوم چې کوفیشنټس دی هغه بل میټرکس کې بند کو کوم چې موږ سره کانستنټ دی هغه بل میټرکس کې بند کو د دې نه بعد د دې بیا موږ فردر دغه به ان شاء الله نیکسټ ویډیوز موږ کوو فردر چې کوم ویډیوز دی په هغه کې به د سولوشن به روباسو چې تاسو به د ایکس د وای ویلیزو په کوم طریقو څنګه به روباسي جنرال به څنګه روباسي په میټریسز به څنګه روباسي ان شاء الله په دې به موږ تاسو له تفصیلا خبرې کوو نیکسټ به موږ په دې ټاپک باندې خبرې کوو چې ترانسپوز اف میټرکس ترانسپوز اف میټرکس په څنګه معلوموي ترانسپوز اف میټرکس کې دی کې موږ صرف رو کالم ته چینج کوو رو کالم ته چینج کوو بس دا ته موږ وایو ترانسپوز اف میټرکس لکه زه تاسو له یو مثال درکوم دا A یو میټرکس دی 1 2 3 4 نو دی ترانسپوز موږ د دې نه ریپرزینټ کوو AT ٹھیک تا د کې څه وی د کې فرست رو دا فرست رو په فرست کالم کې ولیکي سیکنډ رو په سیکنډ کالم کې ولیکي نو دې ته موږ وایو ترانسپوز اف میټرکس دا میټرکس کوم دی دا د دې میټرکس ترانسپوز دی یو بل په ولیکي B = 1 2 نو د دې ترانسپوز نو B پاور T دا څه بشي او دې کې بس وګو دا رو با کالم کې ولیکو بس دې ته موږ وایو ترانسپوز اف میټرکس نیکسټ دی بیا سیمیټریک میټرکس ګورئ بعضی میټریسز موږ څه دي دي کنه چې هغه موږ دغه ترانسپوز والو هم هغه کې څه فرق را نشي رو کالمونو ته چینج کو او اس فرق پکې را نشي دغه ټایپ میټرکس ته به موږ وایو سیمیټریک میټرکس لکه مثال په تور دته ګورئ زه یو میټرکس تاسو لیکم 1 3 3 9 د دې ز ترانسپوز ما د دې واغستو فرست رو په فرست کالم کې ولیکئ او دا سیکنډ رو په سیکنډ کالم کې ولیکئ عمره په دې کې اس چینج رانلو مای ترانسپوز ماغسو او چینج پکې رانلو مطلب دا دی واپس دی ایراله کله چې د میټرکس ترانسپوز والم او واپس دی هغه میټرکس راشي هغه میټرکس ته موږ وایو سیمیټریک میټرکس څه ورته وایو سیمیټریک میټرکس بل پکې دی تاسو به دا پیژنې څنګه مطلب تاسو کو ترانسپوز نه علي او دا غي نه ډایرکټ تاسو وایي چې دا میټرکس ما سره دغه د سیمیټریک ته یا نه دی تاسو به ګورئ تاسو یو هند درکوم دا دی کنه تاسو به د کرسپانډینګ الیمنٹ ته ګورئ کدا الیمنٹ د دې الیمنٹ برابر نو دا وتا سره سیمیټریک میټرکس لکه زه تاسو له بل مثال هم درکوم C = 1 2 3 2 5 9 3 9 2 دا مو سیمیټریک میټرکس دی ولی ګوره دا په کوم پوزیشن دی دا په دې پوزیشن دی فرست رو سیکنډ کالم دی فرست رو سیکنډ کالم نو دا موږ کې A فرست رو سیکنډ کالم او دا په کوم الیمنٹ دا په کوم پوزیشن دی دا سیکنډ رو فرست کالم سیکنډ رو فرست کالم کرسپانډینګ الیمنٹ چې دا د دې برابر وي دا د دې برابر وي دا د دې برابر وي دا به سیمیټریک میټرکس وي یعنی د دې تاسو دغه والی دا ترانسپوز واپس په دې عمدا سی راځي کو ترانسپوز والی عمدا سی ته راځي نو دې میټرکس ته موږ وایو دې میټرکس ته موږ وایو سیمیټریک میټرکس بعض میټریسز موږ سره د سی وي چې د اغیز ترانسپوز والما هم هغه الیمنټس ترازی حسینی چینج شي هغه میټرکس ته موږ وایو سکیو سیمیټریک لکه فار ایگزامپل د میټرکس زم تاسو له مثال درکوم A = 1 3 -3 0 د میټرکس وګورئ د دې ترانسپوز علم A transpose is equal to فرست رو په فرست کالم کې ولیکئ دا سیکنډ رو چې کوم دا په سیکنډ کالم کې ولیکئ نو ګورئ دا کوم چې ګیون میټرکس او کوم چې موږ سره ترانسپوز والا میټرکس ته بالکل یو شان دي او ایلیمنټس کې د ایلیمنټس ساينونه اپوزیټ دي دلته +3 دي دلته -3 دي دلته -3 دي دلته +3 دي نو د څه مو کما چې د دې نمبر ماینس کامن کما چې ماینس د کامن شي 0 3 -3 0 شو او دا وګورئ دا ماینس په خپل ځای رالو او دا سی کوم دی تاسو د سره د A برابر دی نو هغه میټرکس چې داغه ته ترانسپوز والی او ماینس ټایم اپ دیٹ میټرکس راشي هغه میټرکس ته موږ وایو سکیو سیمیټریک میټرکس دا به تاسو ډایرکشن پیژنئ د دې دوه سیزونو ته به تاسو خیال کوئ یو به تاسو ډایګنل الیمنټس ته ګورئ کو ډایګنل الیمنټس کې ټول الیمنټس 0 0 وي یو دویم کرسپانډینګ الیمنٹ په یو شان وي حسینونه وي اپوزیټ وي لکه دا وګوره دا په 1 2 پوزیشن دی په 1 2 پوزیشن دا په 2 1 پوزیشن دی دوه یو شان دي او ساينونه اپوزیټ دي نو دا سکیو سیمیټریک میټرکس بالکل دی ځکه چې د دې ډایګنل کې 0 0 دی او کرسپانډینګ الیمنٹ سیم دي او ساينونه اپوزیټ دي دغه شان زه تاسو ته یو بل مثال هم درکولې شم
D is equal to 1 5 0 5 minus 3 minus 5 0 9 3 minus 9 0 د میټرکس ډایرکټ تاسو ترانسپوز والا طریقه باندې مکوئ ډایرکټ هم تاسو دی نه ویلې شي چې دا میټرکس موږ سره سکیو سیمیټریک دی یا سیمیټریک دی ګوره سیمیټریک خو نه دی ځکه چې دا 0 بیا 5 دی نو په کار ده چې دلته 5 دی نو یو شان نه دی کو دا یو شان بیا به سیمیټریک وي خو چونکې دوه یو شان دي ساينونه اپوزیټ دی ګوره دلته -3 دی دلته +3 دی دلته 9 دی دلته -9 دی کرسپونډینګ الیمنټس یو شان دي ساينونه اپوزیټ دي او ډایګنل کې ټول الیمنټ تاسو سره 0 0 دي د دوه پراپرټي ته تاسو خیال کوئ نه هغه ته بیا ډایرکټ تاسو ګس کولای شئ چې دا میټرکس موږ سره کم ټایپ دی نو دا میټرکس موږ سره سکیو سیمیټریک دی ځکه چې ډایګنل کې 0 0 او کرسپونډینګ الیمنټ سیم او ساينونه اپوزیټ دا سکیو سیمیټریک میټرکس شو دا او زمنګ نن د میټرکس باره کې انټروډکټری یو کلیپ تاسو ته یو دغه مې درکول هنټس مې درکول چې را میټریسز څه شی دی دا غي ټایپ دی هر څه باره کې من خبرې وکړې د نه بعد به ان شاء الله موږ راځو ایکسرسایز ته په نیکسټ ویډیو کې به موږ ان شاء الله تاسو ایکسرسایز هم کوو او ایکسرسایز سره سره د میټریسز الجبرا به وایو د هغه پلس ماینس ملټیپلیکیشن ډیویژن باره کې به ان شاء الله تاسو سره موږ بریفلی ډیسکشن کوو په هغه به تاسو سره مختلف کوېسچن حل کوو د دې لیکچر حواله سره تاسو ذهن کې اني ټایپ کوېسچن وي بالکل تاسو کمنټس کې کولای شئ په واتس اپ نمبر زموږ ډسکرپشن کې ګیون دی په هغه تاسو موږ سره رابطه کولای شئ ان شاء الله هر یو قسم کوېسچن تاسو به موږ حل کوو د بل ویډیو راتلو پورې د خپل ځان خیال ساتئ د مور پلار خیال ساتئ د پاکستان خیال ساتئ د چمګاون خیال ساتئ هر ویډیو پورې تاسو نه موږ اجازه غواړو د الله پامان